السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملگر مرتضامان یما یو پیر بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یما مونږ سره نن موجود دی ضیاء الله بھائی کم چې ملکن سره تعلق ساتي هغه مونږ نه په یونیک سیټی کې ست مرلے پلاٹ ہاؤس دے او داغی چې کوم دینن فائل هم راغلی دی دی ته به دا فائل هم هینڈ اوور کو اور دا پروجیکٹ حوالے سرا اور دا جی ایم 91 مارکیٹنگ چې کوم سروسز دی داغی بارے کې به دینه هم پختنه هم کو ضیا بھائی ټول نه پہلا خو سلامونه څنګه تاسو ښه الحمدلله تاسو دواګانی بالکل ټول نه پہلا خو ډیر ډیر مبارک شي تاسو فائل ماشاءالله راغلی دی مهرباني فائل هم ریسیو کړئ ضیا بھائی زموږ چې کوم کتون کې دی داغی ته تاسو لک شانتي دا جی ایم 91 مارکیٹنگ سروسز پتا سو باندې ماشاء اللہ دا جے ایم 91 چکم دا سٹاپ تے دا سروسز دی ڈیر کولی کوآپریٹو ڈیر ماشاء اللہ عزت مند او با اعتماد او دا یونیک سٹی چکم دینو ماشاء اللہ پٹیر زبردست لوکیشن بانے او پٹیر یو مناسب ریٹ پانے دلتا پلاٹون کی انسٹالمنٹ پانے دا سے پیخور مین دغه کې سیټی کې دن نه دا ډیر کم وینو تاسو ټولو ته مونږ دغه کوچ راشه دلته مطلب دی دلته ځان خپل لغه واخ پلاټ واخ لید صحیح شو ډیره مهرباني دا ضیا بوی ملکن سره تعلق ساتي د دې خوراکه دغه بهر د دغه ځینې کانټاکټ کړو بیا ضیا بوی راغلو چې خپل وکالت سره چې کوم دغه وابسته دی مونږ نه پلاټ واغ سنو د ضیا بوی د دې چې کوم سیستر دا د ضیا بوی د دې ټولو مونږ ډیره شکریہ ادا کوم په مونږ باندې اعتماد کړی دی نو یو جهان مننه کوم ملګری انټرسټډ وی په زموږ چې کومې پروجیکټ دي په دې ویډیو کې تاسو چې کله کلیک کړئ زموږ پروفایل ته پځی ګرځئ نور پروجیکټ هم ویډیو شته دی مونږ سره په واتس اپ باندې کانټاکټ کولای شئ مزید به مونږ تاسو ګایډ کوو او پراپر انفارمیشن به درکو ډیره ډیره مننه والسلام